دا نور دا گاډی دی دا په پاکستاني 12 لاکه باندې ایران خپل جوړي په خپله خو دا دومره مضبوط دي که نه چې دا شاته ډیګۍ چې دا پرې ډیګۍ کې 4 کسان اچي او 8 کسان چې دي 8 کسان دې سیټ کې ابراهیم کی ګاډي او 2 کسان دې مخ کې سیټ کې دا دې الټا دې طرف ته سټیرینګ او دا ډېر مضبوط ګاډي دي ته به حیران شي دې ټایر میر چې دا نه کینی نه دا پایا کینی دا 180 سپیډ چې دی د دې ما لیدلی دی 190 مې لیدلی په دغه 14 کسانو کې ډرایور سره پکې 15 کسانی دا چې راشي ودرېږي تا به یقین ګمان کې نه راځي چې دې کې به کسانی بس ټک ټک کسان ترې راوارته وي بیا پکې کینی ته به حریان شي گلو میرا کزن ہے نا چاچو کا بیٹا ہے وہ پوچھ رہا ہے کہ یہ کون سا گاڑی کس قسم کا گاڑی ہوتا ہے جس میں بندے لے کے جاتے ہیں ٹھیک ہے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں گلو آپ کو کس طرح گاڑی میں لے کر آیا تھا یہ گاڑی میں یا کسی اور میں اس گاڑی میں اچھا آپ کو کتنے بندے اس میں بٹھایا تھا تقریباً 12 بندے اب اس سائڈ ہو جاؤ وہاں پہ دھوپ ہے نظر نہیں آ رہا تو پیچھے ڈگی میں کتنے بندے تھے پیچھے ڈگی میں 3 آدمی اس سیٹ میں 8 آدمی فرنٹ سیٹ پہ ایک بندہ بٹھایا تھا ایک بندہ اس سے 1000 روپے پاکستانی لیا تھا 1000 روپیہ پاکستانی اور 1 لاکھ تمن 1 لاکھ تمن ایرانی پیسے نہیں ہیں تو 1 لاکھ تمن 1 لاکھ تمن دینا پڑتا ہے ٹھیک ہے ہم جب آئے تھے ہم 14 بندے لے کے آئے تھے آپ بھی پھر بھی خوش قسمت ہے کہ انہوں نے آپ کو اس گاڑی میں 12 بندے لے کر آئے تھے ڈرائیور کے ساتھ 13 ہم ڈرائیور کے ساتھ جو تھے نا 15 بندے تھے لیکن ہم اس پیچھے سیٹ میں تھے لیکن الحمدللہ میرا جگہ ٹھیک تھا مجھے کوئی تکلیف نہیں تھا نورای دا وینه دا ګلو بھائی دے زمونږ ډېر مارګری زبردست دا کون سے علاقے سے تعلق رکھتے ہو بورا والا نه بورا والا ملتان ته نږدې نو دا ټول کسان دي زمونږ دغه مخامخ سیب دغه ګیټ نه دی دا دننه دې کوم کسان ناست یو اوس دې موږ بار ته راوتلو او د کجورو سیزن دی دلته کجورې پخې دي دا وینه وینې ادھر ہی کجوری گلو آ جاؤ گلو ابراہیم آئے گا پھر غصہ کرے گا آ جاؤ